لومړی کرښه. د ښوونځي هر یو کتاب مې افسانې د جګړو، زما د غره سندرې واړه ترانې د غزا. دلته د نجونو په لنډیو کې هم شور د غزو، دلته سندرې او ویرنې سره نه بیلیږي. دا د نړۍ د جنګ لومړۍ کرښه ده او زه د دې جګړې تنها جنګیالی. کشمیر همدلته کنټرول لاین دلته دی، د غزې دنګ دیوال همدلته ولاړ، تل ابیب دلته، فلسطین دلته دی، داغستان دلته دی، چیچن دلته دی، برما همدلته، روهینګیا دلته دي، د نیویارک برجونه هم دلته و، تحریر میدان د قاهرې همدا دی، طرابلس دلته دی، بغداد دلته دی، حلب همدلته دی، سوریه دلته ده. دا د نړۍ د جنګ لومړۍ کرښه ده او زه د دې جګړې تنها جنګیالی. زما د غره سندرې واړه ترانې د غزا، دلته د نجونو په لنډیو کې هم شرنګ د تورو. دا همدا زه یم چې جګړې ګټمه، زه یم چیچن چې له روسیې ګټمه، د حلب ښار به له سوریې ګټمه، تحریر میدان له قاهرې ګټمه او نیویارک له القاعدې ګټمه. لا به اوږده جګړه کول غواړي، کشمیر له هنده بیلول غواړي، هلته برما کې روهینګیا بې وزلي له بودایانو نه ژغورل غواړي، او له غزې چاپېره شوی دیوال له یوې مخې نړول غواړي. نړۍ له څه ډېرو جګړو ډکه ده او زه د دې جګړې تنها جنګیالی. ټول ماته وایي چې زه ښکلی ښکارم، چې خړ پر مخ او ګرد وهلې ږیره، پر خپل زاړه او پیوند شوي څادر خولۍ پر سر په جنازو ولاړ یم. زما د خوږو خوږو بچو جنازې، د همدې غره د جنکو جنازې. دوی ماته وایي داسې وخت کې نو بیا زما له خړ پر مخه نور وریږي او له اوبلنو سترګو مې شهامت څاڅي. زه هره ورځ له جنګه ستړی راځم، زه هره ورځ د ویر ټغر غوړوم او په تازه قبرونو تیږې ږدمه. زما د غره سندرې واړه ترانې د غزا، دلته د نجونو په لنډیو کې هم شور د ډزو. دا د نړۍ د جنګ لومړۍ کرښه ده او زه د دې جګړې تنها جنګیالی. دا دې لسیزې وشوې چې زه د ګرد جهان د ټولو بدرنګیو پر ضد د جنګ لومړي خط کې یم. هره ورځ څو ځل په لمانځه درېږم، د جنازې په لمانځه.